Bismillahirrahmanirrahim. Da wakh mang la pasa pa Mandoor top pan walad yu Mandoor top che deno da taqriban da satay samandar na shpak zara puta uchat te. Da mukhamak pata su ne da sumra chokhyani che deno da mang uwa de. Da Mandoor che kam uchat top te da aga top te. Mukhamak ta deno da hindukash uruna mukhkari kam che palakseer ghar de raswat bulantarin ghar de. Raswat bulantarin ghar da wakhta su gore. Da wawri spina laman ti tau da wawru kudut de. تا تقریبا 19 در پټو چټه په لکسر نورم مخامخ تاسو د هندوکش رینج او د غورنې چې دی هغه ګوري مخامخ باینه ټاکو مخکاری او سره سره کوم چې د هندوکش تا پټ چې په دیر او دیر سره افغانستان سره جنگیدل نو دا هم تاسو ته مخامخ کاری ډیر زیات خاصته ده تقریبا په 3 غنټو کې موږ راورسېدو ډیر زیات مزه وکړه او مخامخ چې کوم سیندری دا کوم ویو ده دا ویو دا سیندری چې د نوډیر زیات خاصته ده او که د سوات ښایست څوک ګوري نو د سوات ښایست چې دی نو هغه هم په دې ټاپونو کې دی په دې اوچتو اوچتو غرونو کې دی نو څومره هم چې د سیل شوقیان دي او د هایکینګ او ټریکینګ شوقیان دي نو ماندور واقعي چې د ماندور ټاپ چې کوم دی دا د سیل په ځایونو کې یو بهترین ټاپ دی او د دې ځای نه تقریبا چې کوم بر سوات دی د بر سوات دا ښایسته نظارې چې دي په دې ټاپ نه ښکاري او ټولو ملګرو ته څوم چې شوقیان دي نو د ماندور ټاپ ویزیټ کول خامخا یو پیر پکار دی.